الرحمن الرحیم. بل کف زمونږ سره هیو سچوریشن دی. نن به مونږ خبره د هیو سچوریشن حوالې سره کوو، د هیو سچوریشن کف حوالې سره، او په دې به کار کوو. چې په دې ایرو کلیک کې دا به راشي هو versus saturations. هو څه ته ویلی کېږي؟ هو یو کلر ته ویلی کېږي. لکه مثال په طور باندې تا سره اوس چې کوم کلر دی ریډ، دا یو هو دی، هیو دی. هیو مطلب لایک اټس ا ګرافیک ټرم اف ا کلر. هو چې کوم دی د هر یو دغه دپاره استعمالیږي، کلر دپاره استعمالیږي. صحیح ده. مثال کې طور پر دا بادل وایټ کلر دی، دا هم چې کوم دی هیو دی. ریډ هم یو هیو دی. دا ګلان every color is هیو. مطلب کله چې اس یو جنرال خبره کوي نو ته به هیو یوز کولی شي. صحیح ده. دویمه خبره دا ده چې سچوریشن څه ته وایي. سچوریشن په یو کلر کې یو کلر دی، د هغې رنګ څومره زیات دی کم دی، یعنی مطلب دا دی چې زیات او کم، بس دغه ته سچوریشن ویلی کېږي د یو کلر. مثال که طور دا سور کلر دی که نه، نو ځینې ټایم کې دا سور کلر تا ته لیک کم ښکاري، نو دې سچوریشن کمی. که زیات وي نو بیا سچوریشن زیات دی. لکه د یو کلر گهراونه زیاتېدل کمیدل، دغه ته سچوریشن ویلی کېږي. صحیح ده که نه؟ او هیو versus saturation دلته څه مطلب دی؟ دا مطلب دی چې مثال کې طور پر کله چې موږ په دې پورشن باندې کار کوو او کله موږ د دې سلیکشن کوو، نو په دې کې داسې وي چې مثال په طور باندې د یو کلر سچوریشن به زیاتو یا کم. مثال په طور باندې لنډه خبره دا ده چې دا ډراپ دی، ټیک ده، دا سلیکټډ ډراپ دی. په دې به کلیک وکړي، دا سلیکټ شو چې کله بلو شو. زه اوس په دې کلر باندې کار کوم، په دې ریډ باندې، ټیک ده. نو چې ریډ باندې کله ما کلیک وکړو نو دلته زما سره دا سلیکټ شو. دا لاین نه دی، دا هوریزنټل لاین، دا کف، یعنی دا کرو، دا موږ سره چې کوم دی کلر ریپرزنټ کوي. څنګه؟ مثال ما دلته کلیک وکړو نو دلته چې کوم کلرز هغه راغله. سور کلر دی، دیو سره کلر راواخسته. اوکې، اوس که تا دا سور کلر زیاتې نو دا به داسې ونیسي، یعنی لاین دلته رالی که نه، دا به پورته وسي. دا پورته چې کوم لاین دی دا پورته ده، دا کوم چې پورته ځي دې ته ورټیکل دغه ویلی کېږي، دا کف ویلی کېږي. او دا زمونږ سره څه شی ریپرزنټ کوي؟ سچوریشن همدا ریپرزنټ کوي چې دې پورته بوځي د سچوریشن به زیاتېږي، یعنی په دې رنګ کې به سوروالی زیاتېږي. ګوره ښه، تاسو په دې جینۍ باندې نظر وساتئ، دا رنګ چې کله زه پورته بوځم دا به زیاتېږي. صحیح ده. چې ډاون سایډ ته بوځم دا به کمیږي. کم شو که نه؟ مکمل کم شو. ځکه چې دا موږ سور کلر ونیو، خیال دی سچوریشن کم شو. سچوریشن هم دې ته ویلی کېږي، د رنګ دا ګوره زیات شو، دا کم شو. اوکې، نو زه اوس تا خپله تبه ده چې ته وې چېره چې دا سمره ښه. اوکې، نو دلته دا چې کوم دی موږ د دې سور کلر سچوریشن زیات کو، او دا نورو سره به اوس موږ ګورو. اوس دلته زموږ سره چې کوم دی دا پټي دي، ګوره دې ته ګوره، دا فصل دی زموږ سره. په دې ما کلیک کړه، ګوره دې شین راونیو، ټیک ده. ګوره ښه دی، فصل ته ګوره دې دا سچوریشن به کمیږي. څومره شین رنګ چې دی دا به کمیږي. د دې پټي دا رنګ مکمل بدل شو، ټیک ده. اوس که ته دا رنګ پورته بوځي دا به شین کیږي، مکمل شین شو، ټیک ده که نه؟
نو دا د دې سچوریشن موږ زیات کو په سرلی هم درته جوړ کو. اسمان کلر ته ګوره، څومره چې بلو کلر دی دا به ګوره د اسمان کلر ته ګوره دا به بدلیږي، بدل شو. خیال دی بدل ځکه شو چې ورځ موږ دلته جوړه کړه سمه، دا اسمان باندې ورځ شوله. خیال دی مکمل ته وایي که باران راکېږي او چې پورته یې داسې بوځي سچوریشن یې زیات کړي مکمل بلو کلر شو. اوکې نو دلته چې څومره په دې ویډیو کې څومره بلو کلرز دي هغه به ټول زیاتېږي. دلته دې ګلانو ته وګوره، دلته دې ته وګوره. نو هیوز ور سچوریشن مطلب دا دی کله چې ته په یو کلر د یو کلر سچوریشن زیاتې یا کمې، دغه مطلب دی. بل دویم زمونږ سره چې کوم دی هغه هیو ورسز هیو دی. د دې څه مطلب دی؟ هیو کلر ورسز کلر. دا آپشن تا سره کله چې ته یو کلر چې کوم دی بل کلر ته چینج کې. مثال زه به په دې ډراپ کلیک کم او دې فصل نه دی په دې به کلیک کم، ټیک ده. نو دا څه کوي؟ دا به دا کلر مکمل چینج کی. ګوره شین شو کنه چې دا تشي راولي، دا کلر به مکمل دا چینج کوي. دا پر ما دا شین می سلیکټ کړی دی دا به مکمل یعنی چې شي کیږي بدلیږي. دا چې زه داسې راوړم ګوره دا به بدلیږي مکمل شین شو. وس ګوره ښه ټیک ده. په دې شینوالي کې وس دا بلو کلر ورو کریټ کیږي. وس که ته دا پورته بوځي چې ته وایې چې یار دا یعنی مطلب د دې دا کلر زه بدل کړمه نو دا پاخه شو، ټیک ده که نه. نو دا مکمل کلر چینج کوي. هو ورسز مطلب دا دی چې کله ته د یو شیز کلر بدلی. زه دا بشنه کو دا غنم ګوره دی دا سور زر اخلمه. سور کلرز ته تاسو صرف ګورئ ښه. سور کلر کې خو څه چینجنګ رانلی وی. ښه دا دی آی تھنک چې دې کې سلیکشن کړی دا دی ټیک ده. نو دلته دا کلر د جینۍ چینج شو که نه؟ چینج نه شو. دیز کې چې کم کلر راځي ګوره دا د جینۍ د کپړو ته تخیل کوه. دا چې کله دا د سچوري کلر ته رسیږي د جینۍ کپړې به چینج کیږي. ګوره دا اوس بلو کیږي ټیک ده. دیز کې چې څومره دا سره ګلان دي ګوره دې رنګونه چینج کړه. صحیح ده. دغه خپل کلر ته رالل دا به اوس ګوره نورم چینج شي. صحیح ده. نو چې کوم ځای کې سور کلر دی هغه به بدلیږي. صحیح ده که نه؟ نو هیو ورسز څه مطلب دی؟ مطلب دا آپشنز کلر چینج کوي. سمپل از دیٹ. ها هیو ورسز لوما د دې څه مطلب دی؟ لوما اصل کې برایټنس ته ویلی کیږي. صحیح ده. کله چې ته د یو کلر برایټنس هغه ایډجسټ کې په دې کې مطلب موږ سره دا ریډ کلر واخله ټیک ده. د دې بوس موږ برایټنس کمو زیاتو چې لاندې راولي برایټنس به کمیږي. ټیک ده. یعنی په دې چې داسې رڼا لګیږي ټیک ده رڼا ټایپ دا غټه وجه دا ده چې لومه برایټنس د کلر برایټنس خطې دې فصل ته ګوره ښه په دې کې ګوره که نه دا برایټنس ټې کم کو دې سره زیاتیږي. نو هیو
ورسز لوما دا چې کله ته په یو کلر کې برایټنس زیاتې یا کمې نو د دې نه ایډجسټ کیږي. صحیح ده. بل آپشن زموږ سره دی چې لوما ورسز سچوریشن. د دې څه مطلب دی؟ خام د دې دا مطلب دی که نه چې کله ته دا چې کوم دی لوما ورسز سچوریشن د دې دا مطلب دی که نه چې یو کلر دی په هغه کې چې کوم دی ظاهره خبره ده چې په هر یو کلر کې موږ سره برایټنس وي، میډ ټون وي، شیډ وي. ټیک ده. نو دا چې کوم دی دا چې کوم دی دا موږ سره دقه کنټرولوي. مطلب دا دی چې شیډو موږ سره کنټرولوي، موږ سره برایټنس کنټرولوي. دغه موږ ایډجسټ کولی شو چې په کومه طریقه سره یو پکچر دی هغه زموږ سره ډېر زیات ډل دی. مطلب زموږ سره دا دی که نه. نو دا تا سره چې کوم دی میډ ټون، شیډو، brightness of a color دغه on the basis of saturation in every saturation like په هر یو saturation کې چې کوم دی په هغه کې brightness وي، په هغه کې میډ ټون وي، په هغه کې شیډ وي. نو دا چې کوم دی دقه کنټرول کوي. ټیک ده. که دا وګوره که نه په دې کلر کې چې کوم دی انداره دغه راتاو شو که نه دغه را پیدا شو دا څه ورته وایي ډاټ کریټ شو. نو دا ستا میډ ټون کنټرول کوي، ورسره چې کوم دی ستا برایټنس کنټرول کوي، ورسره ستا مختلف کلرز پارټ کنټرول کوي. ټیک ده. دا ډېر ریئر یوز کیږي. saturation versus saturation mean what it's mean. د دې دا مطلب دی چې مثال په تور باندې دا ستا سچوریشن ایډجسټ کوي. تا په یو کلر کې چې کوم دی سچوریشن واچاو بس هغه سچوریشن دا کنټرول کوي. لکه or all are same, like there is no quite a big difference, and it's used for very minimum things. Like look at the sky color being changed. Okay, so دا وګوره کنه چینج شولو. دا یو کلر دی. ټیک ده. دا فور ایگزامپل دا یو سچوریشن دی. اوکې دا پکچر څومره په دې کې څومره مثال کې طور پر سچوریشن د دې سکای سیوا دی که نه. نو دا سچوریشن ور سچوریشن مطلب دا دی چې دقه سچوریشن به ته کنټرول کوي. دقه کلر به ته په دې کلر چې ته څونه لکه دا که ته تیزیږي ګوره دې ځایونو ته تاسو ګورئ زیات شو که نه دې کې چینجز راغلی دې ځایونو کې. که دا ته کم کې ګوره دې که به تا ته چینج ښکاري. ټیک ده. ظاهره خبره ښکاره چینجنګ پکې راغلی. په دې کنسپټ تاسو ځان کلیر کړئ. I think it's not very difficult and complex topic. It belongs to just practicing, like when you are doing more practice, so you will gain more things very quickly. So this سره ورکړئ اجازه خپل نور ته. خدا حافظ.